دا د سواد سیمه شموزو ده، په شموزو کې دا بیا یو هوټل دی، دا خټمې دی، تاسو یې نه خطرناک دی ګوره، خطرناک دی ګوره، دا تاسو کتے شی دا بیا ہے دیر روان دے خطرناک تھے دا تاسو کتے شی دلته کې پارک ته، او په پارک کې بیا هغه کشتۍ پکې چلیږي او ماشومان پکې انجوائمنٹ کوي. مختلف چرگان پکې دلته کې موزر ارشد خان موجود دی نه، و ته پوس کو ارشد خان دار ته وای شي مختلف قسمه چرګان دی او خړتمی دی او تیتر دی او کم کم قسمه دی سره، او دا خرص ته پاره دی او کنه دا شوقی دی ساتلی ځان ساتلی او خلک راځي دی هوټل ته وځي پارک یو خلک سي کوي ځان د خپل یو قسمه انجی کئی زان لگی یار کس نه زغه بکی دی کنه خرته بیان دی چې تو د سوي جو قاری چې سنه جو به د چت سنه وي اوس خ پاران دی او کته دې نقل ریږي تا ها زما په بوت باندې یو چا دغه و والا والا زګ چې دې نقل ریږي کنه ها قلار اوس نه وي اوس قلار لا ته کی تر دې سپین نه دغه بګه د تخي جدا کی سم په تخي دی ها هغه دن نه دغه نور چرګان چې کم دی هغه دغه والا دې سبق اره دغه سبق کولنجان دي په ماش کړه نه چې تا کار کړه ته مخه مخه سو ها په ما باندې حمله وکړه او او چکونه را ونیول ها راځه ارشد خان دغه کم چې بانګیان چې دي دا یو بانګیر یو چرګره نو دا اوس ډیر قیمتي دا قیمتي ده په وګڼي ماته 1000 روپۍ جوړه ده ها او جورازی د خلک له یو خپل لري او دا اگې چي اگې یي بس لانی ورو خپل کوي او پیرز به چول یو څه شروع کوي چې دا بهر ملک دي دا چاینا را ځخار وي دین او مون خلیص پورا د غنه نه خپل ها خو چې راغې زیدي کنه ها او پدې کې هغه د نو واړه قسم نور هول ها او دلته په دا بل غستا هوټلوم دی، پارک پکې هم دی، نو سس سہولیات دی دلته د خلکو د پاره دل چې د ټرک ډرایور راځي او د موټر ډرایور راځي مو تقریبا ټول ته یو شل په یو نظر ګورو ځکه چې د بار نه سونه خل راځي د میلمانه د میلمستیا په جوړ به مونږ ګورو د پیسو په دغه نه دی کړی کنه ان شاء الله چې ریټ یا کم شی دل چا خوړلی دی یا ریټ کتل مونږ به دا خبر نشته کم کم خوراکونه تاسو سره دلته دستیاب دي روش ډیره اعلی روش ها مې خپل ها او مې کم کم دلته ملويږي روده او ماشیر ګراسته
ها اده چا خپل سواته مه خوخینو هغه هغه ګران دي نمونګ خلکو د سہولت ته پاره شي کړی دا کړه ټیک دي شوکان خلکو ډیر راځي خو هغه بیا هم ګران دي نمونګ نشو خرڅوله سبا کیږي نه د خلکو په کیږي نمونګ هغه شی چې د خلکو هو اسم تعدیق کړ ټیک دا کړه چې د خلکو په داسې او جونګړه نه خړې ځان له خدای نه سره پاره نو خلک هم راځي او دغه هم کیږي راځي چې چا په خوراک دلته کړی نه هغه بیا په بار بار په دې راځي لکه مو سره ډیر پر ریټ هم او شی هم خما یاري شي اور سره خخ پولیس سموسی پنجابیا نوی سره په سلاباد نه سموسی پکوړې او زلوبې هغه ښه پخای ډیر مزه راغی خو خخ پولیس دلته کوم ماځګر کې لکه خلک غن ډیر دی پارک کوج راځي په کوج باندې ډیر خسي پکوړې او سموسی او زلوبې بس ډیر خره دغه بګه مخامخ پارک ته چې خلک دې ترازی او دلته کې خپل وخت ډیر ښه په خوشحالی سره تیری چرګان پکې هم ویني خوراک پکې هم وکي او سیل پکې هم وکي نو دا د شموزو هوټل دی انډی کړی او نیو پښتونخوا ریسټورنټ دا ما تاسو ته یو جلګ وخو ادا خړ تمیق ما کار کړو خو هغه اوس چک لګی